که بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې احترامات د کمپیوټر ساینس پونځي د لومړی صنف محترمو انجینر صاحبانو، هیله لرم چې ټول به روغ جوړ یاستئ. زه یم ماهر افغان او تاسو زموږ اپلس تعقیبوئ. دغه لسم لیکچر دی. په دې لیکچر کې موږ خبرې کوو په څه شي باندې؟ انسټالیشن باندې. البته موږ دویم چپټر وینډوز انسټالیشن درلودو، خو دلته ځینې ټربل شوټینګ سټپ دپاره چې کوم انسټالیشن موږ سره کیږي، یعنې کله چې موږ یو ټربل شوټ کوو هغه انسټالیشن کیږي، هغې باندې نن خبرې کوو. لکه موږ لایو بوټ چې دا یو نوع د انسټالیشن دی، خو دا موږ عادي وخت کې نه کوو. کله چې موږ یو مشکل سره مخامخ شو، د هغې د حلولو لپاره موږ دا کار کوو. او همدارنګه ځینې نور مشکلات دي چې په دې څو ویډیوګانو کې به یې حل کړو. صحیح ده؟ اول راځو دې ته چې لایو بوټ څه ته ویل کېږي. ګورئ، لایو بوټ اول تاسو دا مفکوره او نظریه واخلئ، یو خاکه واخلئ ځان سره، هغه دا چې ولې موږ لایو بوټ ته ضرورت لرو. ګورئ، دا کمپیوټر دی، دې کې زړه وینډوز شته. یو ځل نه چې زه کمپیوټر چلوم بلو سکرین پرې راځي، هغه بې رنګه شین رنګه سکرین چې دی هغه پرې راځي، هغې ته موږ وایو بلو سکرین اف ډیت. مخکې بیخي ځي نه. او ستا د ډیسکټاپ په سر چې کوم دی ډېر مهم د پروجیار ون فایلونه دي، ستا ډېر مهم اسناد پراته دي، یا په سی ډرایو کې دي، یا ډیسکټاپ هم د سی ډرایو په اړوند راځي که نه. صحیح شو. اوس که ته نوی وینډوز کوې نو ستا چې کوم سی ډرایو کې هر څه دی هغه ځي، د ډیسکټاپ د سر نه ستا هر څه ځي. نو که چېرته ته غواړې چې دغه د سی ډرایو فایلونه یا د ډیسکټاپ د سر فایلونه اکسس کې، یا نور ستا ډیټا د مهمه ده هغه ته غواړې جګه کې، بغیر د نه چې وینډوز انسټال شي، ته موږ وایو لایو بوټ. چې شی لایو بوټ څنګه کېږي؟ د دې لپاره یو آیسو ایمیج دی. لکه ته زه غواړم وینډوز 10 چې لایو بوټ کړم، نو هغې دپاره یو کوچنی ایمیج دی، هغه به تا سره یې رفس سافټویر به یو اس بي به بوټ کړي. څه به کړي؟ یو اس بي بوټ کړي. کله چې د یو اس بي پلګ کړله، کله چې دی یو اس بي پلګ کړله نو F12 به ووهي. سمپل کار به څه وشي؟ وینډوز نه انسټالیږي، وینډوز نه انسټالیږي ستا په سی ډرایو کې. ډایرکټ د یو اس بي نه ټول فایلونه راځي چېرته؟ ریم ته. او دې ته ون ټایم انسټالیشن یو ځل دی صرف. چې کله کمپیوټر را لوډ شو، دا ډېر جالبه اپریټنګ سیسټم وي، ډېر سمپل وي. بس خپل ډرایبونه چې کوم دی هغې نه ډیټا جګه کړه، څنګه چې د یو اس بي وباسله دا وینډوز به پکې بیا مي، چې کمپیوټر دې سټارټ کړو هغه وینډوز به ختمه شي. سمپل ون ټایم. د څه په خاطر؟ د ټربل شوټ په خاطر، مشکلاتو د حلولو په خاطر، ستا مهم فایلونه داخل کې بند پاتې دي، د هغې د جګولو په خاطر ته موږ څه وایو؟ لایو بوټ. Live boot refers to the process of running an operating system directly from a bootable device. زما د کمپیوټر په ډرایو کې زه نه انسټالوم، ډایرکټلی د ریموویبل ډیوایس نه، لکه یو اس بي نه د اپریټنګ سیسټم څنګه کوم رن کوم، ډایرکټ د یو اس بي نه ریم ته. پوه شوې؟ کنسپټ کلیر دی؟ such as USB drive or DVD without installing it on the computer's hard drive. الا بغیر د نه چې د کمپیوټر هارد ډیسک کې دا انسټال کوم نه، ډایرکټ د یو اس بي نه. صحیح شوه. It allows user to experience and use an operating system without making any changes to their existing system. او د دې یو ګټه دا هم ده چې بغیر د نه چې ته خپل کمپیوټر کې چینجز راوړې، تا ته اجازه درکوي چې ته یو بل نوی اپریټنګ سیسټم څه کې استعمال کړې. او تاسو ته وایم چې دا هغومره فل خصوصیات نه لري. لکه د وینډوز 10 لایو ایمیج شته که نه؟ یو د وینډوز 10 عادي ایمیج دی، او بل لایو ایمیج چې هغه لایو بوټ دپاره استعمالېږي، خو هغه هغومره فیچر نه لري که نه. During a live boot, the operating system is loaded into the computer's memory and all necessary file and drivers are accessed from the bootable device. The live boot په جریان کې operating system ټول د کمپیوټر میموري ته راځي، د چا نه؟ د bootable device نه، کوم چې د باندې وصل دی. صحیح ده؟ It is useful in situation where you want to recover data from a malfunctioning system. داسې یو کمپیوټر دی چې اوس خراب دی، یو سیسټم دی خراب دی، او ته غواړې د هغې نه خپله ډیټا ریکور کړې، ډیټا ترې راجګه کړي، نو بله لار خو نشته. که وینډوز انسټالې خو هغه ځي لایو بوټ. دا ډېر زیات اهم دی او ډېر مهم ځایونو کې به تاسو دا په کار راشي. صحیح ده؟ or perform system maintenance without risking any changes to the existing setup. یا داسې کار کوي چې ځینې تغییرات راولي او نه غواړي چې existing کمپیوټر کې تغییرات راشي، نو لایو بوټ دی. صحیح شوه. ګوره لایو بوټ څنګه کېږي، زه به تاسو ته اول د دې یو ایمیج وښایم. صحیح ده؟ ډېر سمپل دی. network related ISO images
دا ما سره دا وینډوز 10 دی کنه خو دا وینډوز 10 لایو ایمیج دی او دلته سره لازم دی ریډ انسټرکشن هم راکړی دی وی when your computer won't start کله چې ستا کمپیوټر نه چلانېږي or you need to retrieve data from unbootable Windows 10 machine یا داسې چل شوی دی یو کمپیوټر دی هغې کې Windows 10 انسټال دی ته چې ورته ورننوځې چلانېږي نه وینډوز نه رالوډ کوي کمپیوټر نه چلانېږي مشکلات ورکوي او دې کې ستا ډیټا ته غواړې هغه ترې راجګه کړي نو دس څه وایي this is what you need تاسو هم this is ته ضرورت لري just reconfigure your boot option and you are ready to go معنا تاسو کولی شئ چې یو اس بي بوټ کوي او خپل چې کوم هغه بوټ سیکوینس دی هغه کې یو اس بي جګه کوي اتوماتیک به نه رالوډ شو خو موږ یو اس بي نه جګو موږ F12 لارې ورته یو اس بي ته ورځو مشکل خو به نه څنګه کار کوو سمپل لایف ایمیج دی کنه وینډوز 10 لایف ایمیج څنګه چې تاسو یو اس بي بوټ کوئ هماغسې به بوټ صحیح شوه رف اصله لارې سمپل دی بیخي زه به راشم یو اس بي به څنګه کړم یو اس بي به پلګ کړم صحیح شوه چې یو اس بي مې پلګ کړله ډېر سمپل دی عادي لکه څنګه چې تاسو عادي وینډوز بوټ کوئ هماغسې بوټ کېږي را به شئ رفس ته رفس سافټویر به راخلاص کړئ تاسو ښه نو اوس به موږ څه وکړو دغه یو اس بي به بوټیبل کړو یعنې لایف ایمیج به ورته واچو صحیح ده اوکې سمپل ده دې نه څلور شپېته جی بي یو اس بي انتخاب شوی جی پی ټي پارټیشن سکیم دی بیخي صحیح دی انټرفیس فایل سیسټم دی دا ټول تاسو موږ ویلو که نه صرف لایف ایمیج دې نه انتخابوم اوس عادي وینډوز نه بوټ کوم ښه لایف بوټ کوم دلته به راشم network related کوم ځای کې دی network related folder دا لاندې اوسه اوکې سو ایمیجز ته او لایف ایمیج ته دا لایف ایمیج دی تقریبا 1.21 جی بي دی ریل وینډوز 4.5 جی بي که نه دا به انتخاب کې سمپل او دې نه به سټارټ ووهي او دې نه به اوکې ووهي ایمیج سے انتخاب دی دا انټرفیس دی یا سٹارټ زه به ورته صبر وکړي تر څو دا یو اس بي سکسسفل شي بوټ شي خو تاسو ما مخکې ویل دلته کینسل دی اوس به کینسل نه وایي ښه کینسل به نه وایي صبر به وکړئ چې کله دا ټول کلوز راځي بیا نو بیا به له ده څخه چې وکړو لایف انسټالیشن لایف بوټ انسټالیشن به وکړو دا بوک سره ټربل شوټینګ کې ډېر زیات پکارېږي صحیح ده او کوم چې تاسو وینډوز 10 بوټ کوئ هغه بیا نسبتا زیات وخت نیسي ښه دا لایف ایمیج دی حجم هم کم دی او یو اس بي زر بوټ کېږي صحیح ده انتظار مو فهم وي اوکې صحیح شو که نه یو اس بي بوټیبل شو سکسسفل چې کله بوټیبل شي تاسو به داسې پته لګي نو کلوز اوس به کوی شو چې دا یو اس بي چې څنګه کړو د ده نه لایف انسټالیشن وکړو اوس به انشاءالله چې وکړو صحیح ده بل ریکارډ کې صحیح ده